أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله تپناوڑم لرټل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحيم د ډیر مهربان ډیر رحم لرونکي الله په نامه. قال فما خطبكم أيها المرسلون ابراهیم وویل نو ستاسې څه کار یعنی څه مقصد دی ای رالیږل شو استازو؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين ویل مونږ یو مجرم قوم ته رالیږل شوي لنرسل عليهم حجارة من طين چې د کودړو کاڼي پرې واورو. مسومة عند ربك للمسرفين کوم چې ستا له رب سره د هماغو زیاتی کوونکو دپاره نښانې شوي دي. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين نو له مؤمنانو چې څوک هلته پکې وو هغوی مو ترې وویستل. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين خو د مسلمانانو له یوه کوره پرته نور مو پکې ونه موندل. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم او په هغه کې مو دردناک عذاب نه ویریدونکو خلکو دپاره یوه لویه نښانه پرېښوده. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين او د موسی په کیسه کې هم نصیحت دی کله چې له ښکاره دلیل سره مو فرعون ته ولېږئ. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون خو فرعون په خپل ځواک سره مخ ترې واړاوه ویل کوډګر یا لیونی دی. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم نو موږ هغه او لشکار یې راګیر او سمندر کې مو واچول او دی ملامت و. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم او په عادیانو کې هم عبرت دی هغه وخت چې یو شنډ یعنی بې خیره باد مو ورباندې راولېږئ. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم په هر شي به چې راغی هغه به یې پرته له رژولو میده کولو بل خیل نه پرېښوی. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين او په سمودیانو کې هم کله چې ورته وویل شول تر څه وخته له ژونده ګټه واخلئ. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون نو د خپل رب له امره یې سر وغړاوه نو ټکه یعنی تندر پرې را پرېوت او دوی ورته کتل. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين بیا نه پاڅېدای شول او نه غچ اخیستونکي وو. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين او له دې ړومبۍ د نوح قوم هم موږ نیولی و بېشکه هغوی هم سرغړان د خلک وو. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون او آسمان مو په خپل قدرت سره جوړ کړی او موږ خامخا پراخونکي یا وسیو. والأرض فرشناها فنعم الماهدون او ځمکه مو فرش کړې ده نو موږ څنګه ښه غوړونکي یعنی هوارونکي یو.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون او د هر شي مو جوړې پیدا کړي دي چې تاسې نصیحت واخلئ. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. نو الله ته ور وتښتئ، یقینا زه د هغه لخوا ستاسې دپاره ښکاره ویرونکی یم. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. او الله سره بل خدای مه ټاکئ، زه له هغه نه تاسو ته یو ښکاره ویرونکی یم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. همدغه شان تر دوی ړومبیو خلکو چې هر رسول ورغلی دوی ویلي چې کوډګر یا لیونی دی. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. آیا دوی یو بل ته په دې خبره سپارښتن کړی و؟ په اصل کې هغوی سرکش خلک وو. فتول عنهم فما أنت بملوم. نو ای رسوله دوی نه مخ وګرځوه، ته خو ملامت نه یې. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. او البته نصیحت کوه، ځکه چې دا نصیحت یقینا مؤمنانو ته ګټه رسوي. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. او ما پیریان او انسانان بل څه ته نه دي پیدا کړي پرته له دې چې زما عبادت وکړي. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. زه له هغوی څخه نه روزي غواړم او نه دا غواړم چې خواړه راکړي. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. یقینا هماغه الله ښه روزي ورکوونکی محکم قوت والا دی. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. نو چا چې ظلمونه کړي یقینا د عذاب برخه د خپلو ملګرو د برخې په شان ده، نو په بیړه دې د عذاب غوښتنه راڅخه نه کوي. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. نو چا چې کفر کړی له خپلې هغې ورځې تباهي ورپېښه ده کومه چې وعده یې ورسره کیږي. الطور مکی صورت دی او 49 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه. والطور. په طور غره قسم. وكتاب مسطور في رق منشور. او په هغه کتاب قسم چې په یوه پرانیستې پاڼه کې لیکلی دی. والبيت المعمور. او په بیت معمور قسم. والسقف المرفوع. او پورته شوي چت باندې قسم. والبحر المسجور. او په ډک بل شوي سمندر قسم. إن عذاب ربك لواقع. چې یقینا ستا د رب عذاب را پیښیدونکی دی. ما له من دافع. هیڅوک اسارونکی نشته. يوم تمور السماء مورا. هغه ورځ چې اسمان په سختو خوځېدلو سره وخوځېږي. وتسير الجبال سيرا. او غرونه روان وچلیږي.
فويل يومئذ للمكذبين نو په هغه ورځ د دروغ ګڼونکو تباهي ده الذين هم في خوض يلعبون هغوی چې په چټي خبرو جوړولو کې ساتیرۍ کوي يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هغه ورځ چې په دیکو دیکو د جهنم اور ته ټیل وهل شي هذه النار التي كنتم بها تكذبون ورته ویل کېږي به دا هماغه اور دی چې تاسو به دروغ ګاڼه أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون ښه نو دا کوډې دي که تاسې یې وینئ نه اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون ورننوځئ اوس نو که صبر کوئ که صبر نه کوئ درته یو شی ده تاسو ته یوازې د هغه څه بدله درکول کیږي چې کول به مو إن المتقين في جنات ونعيم بشک متقیان به په باغو او نعمتو کې وي فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم څه چې خپل رب یې ورکړي په هغو به خوشحاله وي او خپل رب یې د جهنم له عذابه وساتي كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون هغوی ته به ویل کیږي په مزه مزه خورئ او څښئ د هغو عملونو په بدل کې چې تاسو به کول متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين په کتار ایښودل شوو تختونو تکیه وهونکي به وي او له غټ سترګو حورانو سره به یې واده وکړو والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين او کوم خلکو چې ایمان راوړی او خیلخانو یې هم په ایمان راوړو سره د هغوی متابعت کړی وي خیلخانې به یې هم ورسره یو ځای کړو او له عملونو به یې هیڅ شی کم نه کړو هر سړی به په خپل ترسره کړي عمل کې ګرو شوی وي وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون او موږ به زیاتوالی ورکړو په میوه او غوښې سره له هر څه نه یې چې زړه غواړي يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم په ټوکو سره به یو بل نه داسې ګیلاسونه اخلي چې نه به چټیات پکې وي او نه ګناه ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون او د هغوی داسې زڼکیان یعنی هلکان به یې چاپیره ګرځي را ګرځي لکه ساتل شوي ملغلري وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون او خپلو کې به یو بل ته رامخ کړي تپوسونه به کوي قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين وای بېشکه موږ به لومبی خپلو کورونو کې له عذابه ډارېدونکي وو فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم خو الله احسان را باندې وکړ او د ګرمو هواو له عذابه یې وساتلو
إِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ مونږ به مخکې د هغه عبادت کاوه یقینا هماغه ښېګڼې والا ډېر مهربان دی. فَذَكِّرْ فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِكَاهِنٍ وَلَا مَجْنُونٍ. نو اے رسوله نصیحت کوه ځکه چې ته د خپل رب په لورینه نه فعالګر یې او نه لیونی. أَمْ يَقُولُونَ شَاعِرٌ نَتَرَبَّصُ بِهِ رَيْبَ الْمَنُونِ. آیا دوی وایي شاعر دی چې موږ به هغه ته د مرګ او زمانې د پیښو انتظار کوو؟ قُلْ تَرَبَّصُوا فَإِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُتَرَبِّصِينَ. ورته ووایه انتظار کوئ زه هم یقینا تاسو ته انتظار کوونکی یم. أَمْ تَأْمُرُهُمْ أَحْلَامُهُمْ بِهَذَا أَمْ هُمْ قَوْمٌ طَاغُونَ. آیا د دوی عقلونه هم داسې امر ورته کوي که دوی کوم ناړامه قوم دی؟ أَمْ يَقُولُونَ تَقَوَّلَهُ بَل لَا يُؤْمِنُونَ. او که دوی وایي چې دا قرآن هغه له ځانه جوړ کړی په اصل کې هغوی ایمان نه راوړي. فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ. نو دوی د هم داسې کومه خبره راوړي که رښتینې وي. أَمْ خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ. آیا دوی پرته له یو څه یعنی پرته له خالق نه پیدا شوي او که دوی خپله پیدا کوونکي دي؟ أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَل لَا يُوقِنُونَ. که دوی آسمانونه او ځمکه پیدا کړي بلکې دوی یقین نه کوي. أَمْ عِندَهُمْ خَزَائِنُ رَبِّكَ أَمْ هُمُ الْمُصَيْطِرُونَ. که له دوی سره ستا د رب خزانې دي یا دوی څه واکداران دي؟ أَمْ لَهُمْ سُلَّمٌ يَسْتَمِعُونَ فِيهِ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُم بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ. آیا دوی سره څه پوړی یعنی زینه ده چې اسمان ته خیږي پکې اوري؟ نو کوم اوریدونکی خو دې څه ښکاره دلیل راوړي. أَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ. آیا د هغه لونه او ستاسې زامن دي؟ أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِنْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ. که ته له دوی نه څه بدله غواړي چې دوی له تاوانه درانه کړی شوي؟ أَمْ عِندَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ. یا له دوی سره علم غیب دی چې لیکي یې؟ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فَالَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ. کنا دوی څه چل جوړول غواړي؟ أَمْ لَهُمْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يُشْرِكُونَ. نو څوک چې کافر شوي یقینا خپله پر هغوی چل شوی دی. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ. آیا هغوی لره الله نه پرته بل خدای دی؟ الله لره له هغه څه پاکي ده چې دوی یې ورسره شریکوي. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ. او که دوی له اسمانه یوه رالویدونکې ټوټه وویني وایي بغبرګه پرېړه وریځ ده. فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ. نو اے رسوله
پرېږده یې چې خپلې هغې ورځې سره مخامخ شي چې بېهوښېږي پکې. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. کومه ورځ چې دا چلونه به یې هېڅ شی ترې ایثار نه کړی شي او نه به یې څه مرسته وشي. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. او د هغو کسانو لپاره چې ظلم یې کړی یقینا له دې پرته بل عذاب هم شته خو زیاتره یې نه پوهیږي. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. او د خپل رب حکم ته صبر کوه ځکه ته زموږ د سترګو لاندې او د خپل رب له ستاینې سره د هغه تسبیح وایه کله چې پاڅېږې. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. او د شپې څه وختونه هم تسبیح وایه او له ستورو ډوبېدو وروسته هم. النجم مکی صورت دی او 2 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه. والنجم اذا هوا. پستوري قسم چې کله وغورځېږي. ما ضل صاحبكم وما غوا. چې ای د مکې خلکو ستاسو ملګری یعنی محمد صلی الله علیه وسلم نه بېلاري شوی او نه په غلطه عقیده دی. وما ينطق عن الهوى. او نه له خپله هوسه غږیږي. ان هو الا وحی یوحى. دا له وحی پرته بل څه نه دي چې ورته رالیږل کیږي. علمه شدید القوى. ډیر ځواکمن ملائک ورښوولي دي. ذو مرة فاستوى. چې د زور څښتن دی نو چې سیده ودرېد. وهو بالافق الاعلى. او کله چې دی د اسمان پر اوچتو څنډو. ثم دنا فتدلى. بیا نږدې او راکوز شو. فكان قاب قوسين او ادنى. نو د دوو لیندو ترمنځ اندازه یا تر هغه هم ورنږدې شو. فأوحى إلى عبده ما أوحى. نو د هغه یعنی الله بنده ته یې وحی کړل څه چې وحی کړل. ما كذب الفؤاد ما رأى. هغه چې څه ولیدل زړه یې په هغه کې دروغ نه دی ویلي. افتمارونه على ما يرى. آیا تاسو بیا هم په هغه څه کې ورسره ناندرۍ وهي چې دی یې ویني. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. او یقینا یو ځل مخکې هم هغه ملائک لیدلی دی د اخرنۍ یعنی لرې بیرې ونې خواته یعنی سدرة المنتهى سره. عندها جنة المأوى. چې هغې سره جنت المأوا دی. اذ يغشى السدرة ما يغشى. هغه وخت چې بیره یې پټه کړې وه هغه څه چې پرې خپور شوی و. ما زاغ البصر وما طغى. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګو نه کوږوالی وکړ او نه له حده تیری. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. یقینا د خپل رب څه سترې نښانې یې ولیدلې. أفرأيتم اللات والعزى. آیا تاسې د لات او عزات په حقیقت کې فکر کړی؟ ومناة الثالثة الأخرى. او بل دریم منات. ألكم الذكر وله الأنثى. آیا تاسې لره به زامن او د الله به لوڼې وي؟ تلك إذا قسمة ضيزى. دا خو بیا ډیر بې انصافه ویش دی.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. دا پرته له یو څه نومونو بل څه نه دي چې تاسو او پلرونو مو ایښي دي. الله کوم دلیل پرې نه دی نازل کړی. دوی پرته له ګمان او نفسي غوښتنې بل څه پسې نه دي روان، او حال دا چې یقینا د هغوی د رب لخوا هدایت ورغلی دی. أم للإنسان ما تمنى آیا هغه کافر انسان چې د څه هیله کوي هماغه به ورته رسیدونکی وي؟ فلله الآخرة والأولى نه، ځکه چې آخرت او دنیا خو ټول د الله په واک کې دي. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. او په اسمانو کې څومره ملائکان دي چې سپارښتنې هیڅ ګټه نشي رسولای مګر له هغه وروسته چې الله اجازه ورکړي چاته چې وغواړي او په رضا شي. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. بشک هغه کسان چې په آخرت ایمان نه لري حتما ملائکان نوموي په ښځینه نوم سره. وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. او حال دا چې د دوی پرې څه علم نشته، له ګمانه پرته بل څه پسې نه ځي، او یقینا ګمان د حق په مقابل کې هیڅ کار نشي ورکولای. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. نو ای رسوله، له هغه چا مخ وګرځوه چې زموږ له یاده یې مخ ګرځولی او له دنیایي ژوند د پرته بل څه نه غواړي. ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. همدای د پوهې اخرنی برید دی، بېشک هماغه ستا رب په هغه چا ډېر ښه پوه دی چې لارې نه یې اوښتی، او هماغه ښه پوهېدونکی دی په هغه چا چې لارې موندلې. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. او په اسمانو او ځمکه کې چې څه دي هغه یوازې الله لره دي، تر څو بد عمله کسانو ته د خپلو عملو بدله ورکړي، او چا چې ښه کړي هغه ته په ښو سره بدله ورکړي. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. هغوی چې له غټو ګناهونو او بې شرمیو ځان ساتي پرته له وړو وړو ګناهونو، بېشکه ستا رب د پراخه بخښنې والا دی. هغه پر تاسې ښه پوه چې کله یې له ځمکې را پیدا کړئ او کله چې تاسې د خپلو میندو ګېډو کې پټ واړه بچیان وئ، نو د خپلو ځانو پاکي مه بیانوئ، هماغه متقیان ښه پیژني. أفرأيت الذي تولى
آیا هغه دې ولید چې مخ یې واړاو وأعطى قليلا وأكدا او لږ خیرات زکات یې ورکړ او نور څه یې ایثار کړل أعنده علم الغيب فهو يرى آیا هغه سره د غیب علم دی چې هر څه ویني أم لم ينبأ بما في صحف موسى که په هغه څه نه دی خبر شوی چې د موسی په پاڼو کې و وإبراهيم الذي وفى او د هغه ابراهیم پاڼو کې چې وفا یې وکړه ألا تزر وازرة وزر أخرى دا چې هیڅ بار وړونکی به د بل چا بار نه وړي وأن ليس للإنسان إلا ما سعى او دا چې انسان ته بل څه نشته پرته له هغې بدلې چې خپله یې هڅه کړې وي وأن سعيه سوف يرى او بېشکه چې دا هڅه به یې ژر ولیدله شي ثم يجزاه الجزاء الأوفى بیا به پوره بدله ورکړی شي وأن إلى ربك المنتهى او دا چې آخر هماغه ستا د رب لور ته د ټولو وررسېدل دي وأنه هو أضحك وأبكى او دا چې هغه خلک خندوي او ژړوي وأنه هو أمات وأحيا او دا چې هماغه مړه کوي او ژوندي کوي وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى او هماغه دوه جوړې پیدا کړي دي نارینه او ښځینه له یو څاڅکي مني چې وڅڅول شي وأن عليه النشأة الأخرى او دا چې بل وار پیدا کول هم پر هغه دي وأنه هو أغنى وأقنى او چې بېشکه هماغه شتمن کوي او پانګه ورکوي وأنه هو رب الشعرى او چې حقیقتا هماغه د شعرا ستوري رب دی وأنه أهلك عادا الأولى او دا چې هماغه ړومبني عادیان هلاک کړي دي وثمود فما أبقى او سمودیان چې څوک یې ترې پرې نه ښودل وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى او د نوح قوم له دې مخکې بېشکه چې همدوی ډېر ظالمان او سرکښان وو والمؤتفكة أهوى او نسکور شوي کلي همده لاندې وغورځول فغشاها ما غشا بیا یې پټ کړل په هغه څه چې پټ یې کړل فبأي آلاء ربك تتمارى نو ای انسانه د خپل رب په کوم نعمت شک کوي هذا نذير من النذر الأولى دا نبی علیه السلام یو ویرونکی دی له ړومبنیو ویرونکو نه أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة راتلونکی یعنی قیامت را نږدې شو الله نه پرته بل څوک د هغه د وخت راښکارونکی نشته أفمن هذا الحديث تعجبون آیا نو تاسې له دې خبرې تعجب کوئ وتضحكون ولا تبكون او هغې پورې خاندئ خو ژاړئ نه وأنتم سامدون او تاسې په تکبر کې لویدلي چټې لوبې کوئ فاسجدوا لله واعبدوا نو همدا اوس الله ته سجده وکړئ او د هغه بندگی وکړئ القمر مکی سورت دی او 55 آیتونه لري بسم الله الرحمن الرحیم د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه
اقتربت الساعة وانشق القمر قیامت را نږدې شو او سپوږمۍ وچاوده. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌّ او دی چې کومه نښانه وویني مخ ترې واړوي وایي دا خو له پخوا نه را روانې کوډې دي. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ او دوی حق دروغ وګاڼه او خپلو هوسونو پسې ولاړل او هر کار په خپل وخت په ځای کیدونکی دی. وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ او بېشکه دوی ته له پخوانیو خبرونو هغه څه راغلي چې په هغه کې لوی خبرداری و. حِكْمَةٌ بَالِغَةٌ فَمَا تُغْنِ النُّذُرُ زړه ته لویدونکې د هوښیارۍ خبرې خو دې ویرونو هم پر دوی څه کار ونه کړ. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ يَوْمَ يَدْعُ الدَّاعِ إِلَى شَيْءٍ نُكُرٍ نو ای رسوله له دوی نه مخ واړوه هغه ورځ چې یو بلونکی د ډېر ناخوښه شي لور ته بلنه کوي. خُشَّ عَنْ أَبْصَارُهُمْ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنتَشِرٌ په هغه ورځ به دوی په خړو خوارو سترګو له قبرونو راوځي لکه دوی چې خواره واره ملخان وي. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر د بلونکي خواته به ځغلېدونکي وي بیا به همدا کافران وایي دا یوه سخته ورځ ده. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر تر دوی مخکې د نوح قوم حق دروغ وګڼلو بیا یې زموږ بنده دروغجن وباله ویل لیونی دی او ګوتڅنډنې ورته وشوې. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر نو هغه خپل رب ته دعا وکړه چې زه بالکل بېوسه شوی یم نو بدل واخله. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر بیا موږ په زښتو ډېرو اوبو د اسمان ورونه پرانیستل. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر او لزمکې مو چینې روانې کړي نو دواړه اوبهګانې پر یوه ټاکل شوي کار سره یو ځای شوي. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر او دی یعنی نوح مو پر دړو او میخونو والا بیړۍ سپور کړ چې زموږ د سترګو لاندې چلیدله د هغه پیغمبر بدله وه چې بې قدري یې شوې وه. ولقد تركناها آية فهل من مدكر او یقینا هغه مو د یوې نښانې په توګه پرېښوده نو آیا څوک درس اخیستونکی شته؟ فكيف كان عذابي ونذر نو زما عذاب او ویرول څنګه و؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر او بېشکه مونږ قرآن د پوهېدلو یعنی تلاوت دپاره اسانه کړی نو آیا څوک نصیحت اخیستونکی شته؟ كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر عادیانو هم ویرونکي دروغ وګڼل نو زما عذاب او ویرول څنګه و؟ إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر مونږ په یوه پرله پسې شومه ورځ کې سخته سیلۍ پرې والوزوله.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر چې خلک به یې داسې راویستل لکه چې د خرماو له بیخه راایستل شوي تنې وي، لکه چې د خرماو له بیخه راایستل شوي ډډونه وي. فكيف كان عذابي ونذر نو زما عذاب او ویرول څنګه وو؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر او بېشکه مون قرآن د پوهېدو دپاره اسانه کړی، نو آیا څوک نصیحت اخیستونکی شته؟ كذبت ثمود بالنذر سمودیانو هم ویرونکي دروغ وګڼل. فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر نو ویلې چې آیا مونږ له خپلو نه د یو یوازې سړي خبره ومنو؟ که داسې وکړو بیا خو به مونږ حتما په غلطۍ او لیونتوب کې یو. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر آیا په مونږ کې یوازې پر هغه وحی را پرېوته؟ نه، بلکې دی خپله ډېر دروغجن او کبرجن دی. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر مونږ خپل پیغمبر صالح علیه السلام ته وویل دا دی سبا به دوی وپوهېږي چې ها ډېر دروغجن کبرجن څوک دی. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر موږ به یقینا د هغوی ازمایش دپاره یوه اوښه ولیږو، نو ای صالحه ته دوی ته ګوره او له صبر څخه کار واخله. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر او خبر یې کړه چې دا د کوهي اوبه یې تر منځه ویشل شوي دي، هر وار څښلو ته به خپل خاوند حاضرېدونکی وي. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر خو هغوی خپل ملګري ته نالې کړې نو اوښه یې راونیوله او مړه یې کړه. فكيف كان عذابي ونذر نو زما عذاب او ویرول څنګه و؟ إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر بېشکه مونږ پر هغوی ایک کې یوه چیغه راولېږله، نو داسې شول لکه د شپول جوړونکي مات ګوډ خس واښه. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر او بېشکه قرآن مو د پوهېدو دپاره اسانه کړی دی، نو آیا څوک عبرت اخیستونکی شته؟ كذبت قوم لوط بالنذر د لوط قوم ویرونکي دروغجن وګڼل. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر مونږ پر هغوی کاڼي اورونکی باد راوست، خو د لوط له کورنۍ پرته چې سباون مهال مو وژغورل. نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر زمونږ لخوا د لورینې په توګه څوک چې شکر باسي مونږ همداسې بدله ورکوو. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر او بېشکه لوط هغوی زمونږ له نیولو ویرولي وو، خو هغوی په ویرونکو شک وکړ. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر او له هغه یې میلمانه وغوښتل، خو مونږ یې سترګې ړندې کړې، نو اوس ما د عذاب او ویرولو خوند وڅکئ. ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر او یقینا چې سهار وختي پر دوی یو پاتېدونکی عذاب راغی او تباه یې کړل. فذوقوا عذابي ونذر نو زما د عذاب او ویرولو خوند وڅکئ.
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ او یقینا من قرآن د نصیحت د پاره اسانه کړی دی نو آیا څوک درس اخیستونکی شته؟ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ او بشک فرعونیانو ته ویرونکي ورغلي وو. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر هغوی زمون ګردې نښانې دروغ وګڼلې نو بیا مو د برلاسې قادر الله په نیولو سره راګیر کړل. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر آیا ستاسو کافران تر هغوی غوره دي یا تاسو ته ړومبنو کتابو کې څه خلاصون راغلی دی؟ أم يقولون نحن جميع منتصر او که دوی وایي چې مونږ یو بل سره مرستیال غچ اخیستونکی ټولی یو. سيهزم الجمع ويولون الدبر دا ټولی به ژر ماتې وخوري او شاوې به واړوي. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر په اصل کې قیامت د هغوی د وعدې ټاکلی وخت دی او قیامت ډیر سخت او تریخ دی. إن المجرمين في ضلال وسعر یقینا دا مجرمان بیلاری او لیونتوب یا بل اور کی دی. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر هغه ورځ چې دوی پړ مخ په اور کې کشول کیږي چې اوس د دوزخ اور د رسیدو مزه وڅکئ. إنا كل شيء خلقناه بقدر بېشکه موږ هر شی په یوه ټاکلې اندازه پیدا کړي. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر او زموږ امر پرته له یو وار بل شان نه دی لکه د سترګو رپ. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر او یقینا موږ ستاسې مخکني سیالان هم تباه کړي دي نو آیا څوک عبرت اخیستونکی شته؟ وكل شيء فعلوه في الزبر او هر څه چې هغوی کړي په کتابو کې دي. وكل صغير وكبير مستطر او هر وړه غټه پیښه لیکل شوې ده. إن المتقين في جنات ونهر بېشکه متقیان به په باغونو او ویالو کې وي. في مقعد صدق عند مليك مقتدر د رښتینولۍ او عزت په مجلس کې د لوی قدرت والا پاچا په وړاندې. الرحمن مدني سورت دی او 88 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحيم د ډیر مهربان ډیر رحم لرونکي الله په نامه. الرحمن هماغه رحمان دی علم القرآن چې قرآن یې ښوولی دی. خلق الإنسان انسان یې پیدا کړی. علمه البيان او هغه ته یې خبرې ورښوولې دي. الشمس والقمر بحسبان لمر او سپوږمۍ په حساب سره روان دي. والنجم والشجر يسجدان او ستوري او ونې دواړه هغه ته سجده کوي. والسماء رفعها ووضع الميزان او هغه اسمان پورته کړی او تله یې ایښې ده. ألا تطغوا في الميزان چې تاسې په تله کې تیری ونه کړئ. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
او په انصاف سره تول کوئ او تله مه کموئ. والأرض وضعها للأنام او هغه ځمکه د خلکو د پاره غوړولې ایښې ده. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام په هغې کې میوې دي او د وږو والا خرماو ونې. والحب ذو العصف والريحان او د وښو والا غلې دانې دي او وږمین یعنی خوشبویه ګلونه. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو اے انسانانو او جناتو د خپل رب کوم نعمت به دروغ ګڼئ؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار انسان یې کودړې غوندې ټنګېدونکې خټې نه پیدا کړ. وخلق الجان من مارج من نار او پیریان یې د اور یوې لمبې نه پیدا کړل. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو تاسې دواړه یعنی انسان او پیریان د خپل رب کوم نعمت دروغ ګڼئ؟ رب المشرقين ورب المغربين هغه د دواړو اوړي ژمي ختیځونو رب او د دواړو لویدیځونو رب دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب کوم نعمت به دروغ ګڼئ؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان هغه دوه سیندونه داسې بهولي چې سره نښتي دي خو ترمنځ یې یوه پرده ده چې یو پر بل نه ورګډېږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان له هغو دواړو ملغلرې او مرجان راوځي. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام او د هغه یعنی الله په ولکه کې دی په سمندر کې د غرونو په شان لوړې چلیدونکې بیړۍ. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام هغه ټول چې پر هغې یعنی ځمکې دي فنا کېدونکي دي او یوازې ستا د رب ذات پاتې کیږي چې د لوی شان او عزت خاوند دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن څوک چې اسمانونو او ځمکه کې دي ټول هغه ته سوالونه کوي. هغه هره ورځ یعنی تل په یو څه کار کې دی. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان دا دی موږ به ستاسو طرف ته متوجه او فارغ شو ای دوو درنو قبیلو. فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. اے د پیریانو او انسانانو ډلې، که تاسو کولای شئ چې د آسمانو او ځمکې له څنډو بهر وتښتئ نو وتښتئ، خو تاسې له ډېر ځواک پرته نشئ تښتېدای. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. پر تاسې دواړو به د اور لمبي او لوګي را خوشي کړی شي، بیا به مقابله نشئ کولای. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. نو کله چې آسمان وچوي او تک سور ګل د سرې څرمنې غوندې شي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. نو په هغه ورځ به نه انسان له خپلې ګناه وپوښتل شي او نه کوم پیری. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. مجرمان به خپلو نښو سره پیژندل کیږي او د تندي له ویښتانو او پښو به رانیول کیږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. دا هماغه جهنم دی چې مجرمانو به دروغ ګاڼه. يطوفون بينها وبين حميم آن. دوی به د هغه او تودو خوټېدونکو اوبو ترمنځ ګرځي را ګرځي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ ولمن خاف مقام ربه جنتان. او د هغه چا د پاره چې د خپل رب په وړاندې درېدلو نه ډاریږي، دوه جنتونه دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ ذواتا أفنان. دواړه د ډیرو څانګو والا باغونه دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهما عينان تجريان. په هغو دواړو کې دوه چینې دي بهیږي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهما من كل فاكهة زوجان. په هغو دواړو کې به له هرې میوې دوه ډوله وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. پر داسې فرشونو به ډډه وهونکي ناست وي چې استرونه به یې د غټو ورېښمو وي او د هغو دواړو باغونو میوې به لاس ته نږدې وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. په هغو کې ښکته کتونکي حورانې دي چې تر دوی لومبی نه کوم انسان لاس وروړی او نه پیري. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ كأنهن الياقوت والمرجان. لکه هغوی چې سره ګډ شوي لال او مرجان وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. آیا د ښېګڼې بدله ښېګڼه نه ده؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ ومن دونهما جنتان. او له هغو پرته به دوه نور باغونه هم وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ مدهامتان. له ډېر شینوالي به دواړه تک تور وي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهما عينان نضاختان. په هغو دواړو کې دوی چینې دي راخوټېدونکي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. په هغو دواړو کې میوې خرماوي او انار دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ فيهن خيرات حسان. په هغو کې نیکخویه ښکلې حورې دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ حور مقصورات في الخيام. په خیمو کې پټې ناستې حورې دي. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. تر دوی مخکې نه کوم انسان لاس وروړی او نه پیري. فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. پشنو ډیرو غوره او ښو بالښتونو یا فرشونو به ډډه وهلي ناست وي.
فبأي آلاء ربكما تكذبان نو د خپل رب د نعمتونو کوم یو به دروغ ګڼئ؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ستا د رب نوم برکتی دی د لوی شان او عزت والا. الواقعه مکی صورت دی او 96 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه. اذا وقعت الواقعه کله چې پیښیدونکې پیښه رامنځته شي. ليس لوقعتها كاذبه چې پیښیدلو کې هیڅ دروغ نشته. خافضه رافعه هغه بښکته کوونکی او پورته کوونکی څیز وي. اذا رجت الارض رجا کله چې ځمکه په سختو لړزولو وخوځول شي. وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا او غرونه بالکل میده میده ورژول شي چې بیا به خوره وره دوړه شي. وكنتم ازواجا ثلاثه او ای خلکو تاسو به درې ډلې شئ. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة نو د ښي لاس والا خلک څومره ښه دي ښي لاس والا خلک. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة او د کیڼ لاس والا خلک څومره بد دي کیڼ لاس والا خلک. والسابقون السابقون او ډومبې کېدونکي خو دې ډومبې کېدونکي. أولئك المقربون همدوی نږدې کړی شوي دي. في جنات النعيم د نعمتونو والا جنتو کې به وي. ثلة من الأولين د دوی لویه ډله به له ډومبنیو وي. وقليل من الآخرين او لږ به له وروستنیو خلکو وي. على سرر موضونة پر زرینو او بدل شو تختونو. متكئين عليها متقابلين پر هغو به یو بل ته مخامخ ډډه وهونکي ناست وي. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين همیشنی پاتې هلکان به ورباندې ګرځي را ګرځي له ګیلاسونو او کوزو سره او د روانو بهیدونکو شرابو له جامونو سره. لا يصدعون عنها ولا ينزفون چې نه ترې سرخوږي کیږي او نه بېهوښه کیږي. وفاكهة مما يتخيرون او میوې له هغه نه چې دوی یې خوښوي. ولحم طير مما يشتهون او د مرغانو غوښې کومې چې زړه یې غواړي. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون او غټو سترګو والا حورانې لکه پټو ساتل شوو ملغلرو غوندي. جزاء بما كانوا يعملون د دوی د هغو عملونو په بدل کې چې کولې. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما نه به چټیات پکې اوري او نه د ګناه څه خبره. إلا قيلا سلاما سلاما پرته له سلام سلام ویلو. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين او د ښي لاس والا خلک څومره ښه دي ښي لاس والا خلک. في سدر مخضود بې اغزیو بیرو کې به وي.
وطلح منضود او ډکو ډکو کیلو کی وظل ممدود او اوږده غځېدلي سیوري کی وماء مسكوب او راتویدونکو اوبو کی وفاكهة كثيرة او ډیرو میوو کی لا مقطوعة ولا ممنوعة چې نه ختمیدونکي او نه ترې ایساریدونکي دي وفرش مرفوعة او اوچتو فرشو کی بوي إنا أنشأناهن إنشاء یقینا مونږ هغه حورانی په یو خاص پیدایښت سره پیدا کړي دي فجعلناهن أبكارا او هغوی مو تل پیغلي ګرځولي عربا أترابا خاوندانو تلمینې ډکې همزولي لأصحاب اليمين د ښي لاس والا خلکو دپاره ثلة من الأولين لویه ډله له لومبنیو وثلة من الآخرين او لویه ډله له وروستنیو خلکو وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال او کین لاس والا خلک څومره بد دي کین لاس والا خلک في سموم وحميم په توده هوا او خوټېدلو اوبو کې وظل من يحموم او د تور لوګي په سیوري کې لا بارد ولا كريم چې نه به سوړ وي او نه عزت راحت والا إنهم كانوا قبل ذلك مترفين بشک هغوی له دې ړومبۍ نازولي خوشحاله وو وكانوا يصرون على الحنث العظيم او پر لویه ګناه یعنی کفر به یې ټینګار کاوه وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون او دوی به ویل آیا کله چې موږ مړه شو او خاورې هډوکي یو نو آیا بیا راپورته کېدونکي یو آیا زموږ ړومبني پلرونه هم قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ورته ووایه بېشکه ړومبني او وروستني ټول حتما د یوې ټاکلې ورځې وخت را یوځای کېدونکي دي ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم بیا به یقینا تاسې ای لارورکو دروغګڼونکو حتما د زقوم له ونې خوراک کوونکي یاست فمالئون منها البطون او له هغې به د خپلو ګېډو ډکوونکي یاست فشاربون عليه من الحميم بیا به پر هغه خوراک د خوټېدونکو اوبو څښونکي یاست فشاربون شرب الهيم او څښونکي هم د تږو اوښانو غوندې څښاک هذا نزلهم يوم الدين همدا یې میلمستیا ده د قیامت په ورځ نحن خلقناكم فلولا تصدقون تاسې ټول خو موږ را پیدا کړئ نو ولې باور نه کوئ أفرأيتم ما تمنون آیا هغې مني ته مو پام کړی چې تاسې یې څڅوئ أأنتم تخلقونه
أم نحن الخالقون آیا تاسې ماشوم پیدا کوئ که موږ پیدا کوونکي یو؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. همدا مونږ ستاسو ترمنځ مرګ ټاکلی او مونږ له دې عاجز کیدونکي نه یو چې ستاسو په شان نور خلک مو بدل کې راولو او تاسې له نوي سره په داسې حالت کې پیدا کړو چې تاسې نه پرې پوهیږئ. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. او حقیقتا تاسو ته خړنبنۍ پیدایشت معلوم دی نو ولې عبرت نه اخلئ؟ أفرأيتم ما تحرثون. ایا نو د هغه څه خبر به راکړئ چې تاسې یې کرئ؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. آیا تاسې یې راشنه کوئ که موږ یې زرغونونکي یو؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. که موږ وغواړو خامخا به هغه وچ ټوټه ټوټه کړو بیا به ټوله ورځ تعجب سره خبرې کوئ. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. چې بېشکه موږ تاواني شولو بلکې موږ بیخي بې برخې شولو. أفرأيتم الماء الذي تشربون. آیا هغه اوبه مو لیدلي چې تل یې تاسو څښئ؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. آیا هغه تاسې له وریځو راتویې کړي که موږ یې را اورونکي یو؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. که موږ وغواړو هغه به تروي ترخی کړو نو ولې شکر نه باسئ؟ أفرأيتم النار التي تورون. آیا هغه اور ته مو کتلي چې تاسې یې بلوئ؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. آیا تاسې یې ونه را پیدا کړې که موږ یې پیدا کوونکي یو؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. هغه خو موږ عبرت او د مسافرو دپاره فایدهمنه ګرځولې. فسبح باسم ربك العظيم. نو ای رسوله د خپل لوی رب په نامه تسبیح وایا. فلا أقسم بمواقع النجوم. نو زه د ستورو پریوتلو پر ځایونو قسم کوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. او دا یقینا که پوهیږئ لوی قسم دی. إنه لقرآن كريم. چې یقینا دا یو عزتمن قرآن دی. في كتاب مكنون. چې یو پټ ساتل شوی کتاب کې دی. لا يمسه إلا المطهرون. هغه ته دی پرته له ښه پاکانو بل څوک لاس نه وروړي. تنزيل من رب العالمين. د رب العالمین لخوا نازل شوی دی. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. آیا نو تاسې د دې خبرې یعنی قرآن سپک ګڼونکي یاست؟ وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. او صرف دا خبره خپله برخه ګرځوئ چې دروغ یې ګڼئ. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. نو ولی هغه وخت چې روح مری ته ورسیږي او تاسې هغه وخت په سترګو ګورئ او موږ له تاسې زیات ورنږدې یو خو تاسې نه وینئ. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. نو که تاسې ته جزا نه درکول کیږي ولی هغه روح نه راستنوئ که تاسې رښتیني یاست. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. نو بیا که چیرې هغه الله ته له نږدې کړی شوو څخه وي نو هوسایي ښه روزي او نعمتونو ولا جنت دی. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. او که هغه له ښي لاس والا کسانو څخه وي نو بیا هم تا ته سلامتی ده چې د ښي لاس والا خلکو څخه یې. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. خو که چیرې له دروغګڼونکو لارورکو څخه وي نو هغه ته د خوټېدونکو اوبو میلمستیا ده او دوزخ ته ورننویستل. إن هذا لهو حق اليقين. بېشکه همدا یقیني حق دی. فسبح باسم ربك العظيم. نو اے رسوله د خپل لوی رب د نامه تسبیح وایا. الحدید مدنی سورت دی او 29 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د ډیر مهربان ډیر رحم کوونکی الله په نامه. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. په اسمانو او ځمکه کې چې هر څه دي الله لره تسبیح وایي او هماغه برلاسی حکمت لرونکی دی. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. د اسمانو او ځمکې پاچایي د هغه ده ژوندي کول او مړه کول کوي او هغه پر هر شي بشپړ قادر دی. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هغه اول هم دی آخر هم دی ښکاره هم دی او پټ هم دی او هماغه په هر شي ښه پوه دی. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. دی هماغه دی چې آسمانونه او ځمکه په 6 ورځو کې پیدا کړل بیا یې پر عرش استوا وکړه. هغه ته معلوم دي څه چې په ځمکه کې ننوځي او څه چې ترې راوځي او څه چې له اسمانه راکوزیږي او څه چې پکې خیږي او چیرته چې تاسې یاست هغه در سره وي او الله په هغو کارو چې تاسې یې کوئ ښه لیدونکی دی. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. هغه لره د آسمانو او ځمکې پاچایي ده او هماغه الله ته ټول کارونه ورګرځول کیږي.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. شپه په ورځ کې ورننه باسي او ورځ په شپه کې او هغه د سینو په رازونو ښه عالم دی. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. په الله او د هغه رسول باندې ایمان راوړئ او له هغه څه نه لګښت وکړئ چې تاسې یې پکې د پخوانیو ځایناستې ګرځولي یاست. نو تاسې نه چې کومو خلکو ایمان راوړ او د الله په لار کې یې لګښت وکړ د هغوی دپاره ستر اجر دی. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. او تاسې به ولې په الله ایمان نه راوړئ حال دا چې خپل رسول بلنه درکوي چې په خپل رب مو ایمان راوړئ او پوخ لوز یې هم درنه اخیستی که تاسې رښتیا ایمان راوړونکي یاست. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. الله ما غزات دی چې پر خپل بنده څرګند آیتونه نازلوي چې تاسې له تیارو نه رڼا ته راوباسي او بېشک الله پر تاسې ډېر نرمي کوونکی ډېر مهربان دی. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. او تاسې به ولې د الله په لار کې لګښت نه کوئ حال دا چې د آسمانو او ځمکې ټول میراث الله لره دی. په تاسو کې چې له فتح مکې ډومبی چا لګښت کړی او جنګېدلي هغه له نورو سره برابر نه دي. دوی په مرتبه کې له هغو خلکو ډېر لوی دي چې د مکې له فتح وروسته یې لګښت کړی او جنګېدلي. البته د ښېګڼې وعده الله ټولو سره کړې ده او الله په هغو کارو چې تاسې یې کوئ ښه خبر دی. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. څوک دی چې الله ته په ښه ډول قرض ورکړي چې بیا یې الله ورته زیات کړي او هغه ته به ډېر غوره اجر وي. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. په هغه ورځ یعنی قیامت به مؤمنان او مؤمنانې ویني چې رڼایي به یې په مخ کې او ښي لوري ته ځغلي او ورته ویل کیږي به چې نن تاسې ته د داسې جنتونو زیری دی چې د هغو لاندې ویالې بهیږي هلته به همیشه اوسیدونکي یاست. دا لوی بری دی. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. هغه ورځ چې منافقان او منافقانې به مؤمنانو ته وایي موږ ته هم لږ انتظار وکړئ چې ستاسو له نور نه څه رڼا واخلو. ورته وبه ویل چې بیرته وګرځئ او ځان ته رڼا ولټوئ. بیا به یې ترمنځ یو دیوال جوړ شي چې دروازه به لري، دننه به پکې رحمت وي او بهر یې مخې ته عذاب وي. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. هغوی به مؤمنانو ته نارې وهي چې آیا موږ له تاسې سره نه وو؟ وای به هو کې، خو تاسې ځان فتنه کې اچولی وو، انتظار مو کاوه، په شک کې وئ او خپلو غلطو هیلو دوکه کړئ تر دې چې د الله حکم راغی او غلوونکی شیطان د الله په هکله وغولولی. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. نو نن به نه له تاسې یعنی منافقانو څه فدیه یعنی بدله اخیستل کیږي او نه له کافرانو. استوګنځی به مو اور وي، هماغه به مو ملګری وي او هغه د ورتلو بد ځای دی. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. آیا مؤمنانو ته هغه وخت نه دی راغلی چې زړونه یې د الله یادولو ته نرم شي یعنی وویریږي او هغه حق ته چې رانازل شوی او د هغو کسانو په شان دې نه کیږي چې له دې مخکې کتاب ورکړی شوی و، نو چې اوږده زمانه پرې تېره شوه زړونه یې کلک شول او له هغوی نه زیاتره فاسقان وو. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. پوه شئ چې یقینا الله ځمکه را ژوندی کوي د هغې له مرګه یعنی وچېدو وروسته. دا دی موږ تاسې ته خپل آیتونه څرګند بیان کړل تر څو عقل وکاروئ. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. بشک خیرات ورکوونکی نارینه او خیرات ورکوونکی ښځې او هغوی چې الله سره یې غوره قرض کړی هغوی ته به هغه صدقه زیاتیږي او د دوی دپاره به غوره اجر وي. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. او کوم خلکو چې په الله او رسولانو یې ایمان راوړی هماغه خلک رښتینی او د خپل رب په وړاندې شاهدان دي، د هغو دپاره خپل اجر او خپل رڼایي ده. او کوم چې کافر شوي او زموږ آیتونه یې دروغ بللي هغوی دوزخیان دي. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. پوه شئ چې دنیایي ژوند ایله څه لوبه، ساتیری، ډول او سنگار، ستاسو خپل منځ کې ویاړل او په مالو او ځانو کې یو پر بل زیاتوالی کول دي. لکه باران چې شنیلی یې کروندګرو ته ښه ښکاره شي خو بیا ژر وچیږي او ژیړ شوی به یې ویني، بیا مات ګوډ شي او په آخرت کې یو طرف ته سخت عذاب او بل طرف ته د الله له لوري بخښنه او خوښي ده. خو د دنیا ژوند د غولیدو له یو سامانه پرته بل څه نه دی. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. د خپل رب د بخښنې او هغه جنت په لوري چې پلنوالی د آسمان او ځمکې پلنوالی غوندې دی یو له بله وړاندې شئ. هغو کسانو ته چمتو شوی چې په الله او رسولانو یې ایمان راوړی وي. دا د الله پیرزوینه ده، چاته یې چې غواړي ورکوي او الله د ستر فضل څښتن دی. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. هیڅ یو داسې مصیبت به چاته نه وي رسېدلی، نه په ځمکه کې او نه ستاسې په ځانو کې چې هغه په کتاب یعنی لوح محفوظ کې نه وي. له هغه ړومبی چې موږ یې پیدا کړو، دا کار یقینا الله ته آسانه دی. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. ترڅو تاسې په هغه شي ډېر خوابدي نشئ چې له لاسه مو وتلی وي او په هغه څه ونه نازیږئ چې درکړی یې دی او هیڅ کبرجن لاپو د الله شه نه ایسي. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. هغوی چې بخیلی کوي او نورو خلکو ته هم په بخیلی امر کوي او څوک چې مخ اړوي نو بېشک الله خو بې پروا ستایل شوی ذات دی. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. من خپل رسولان یقینا لخکاره دلیلونو سره لیږلي او هغوی سره مو کتاب او تله هم را نازل کړي ترڅو خلک په انصاف ولاړ اوسي او موږ اوسپنه راکوزه کړه چې په هغې کې سخت زور او خلکو دپاره ډېرې ګټې دي او د دې دپاره هم چې الله هغه څه معلوم کړي چې په غیبو د هغه او رسولانو یې مرسته کوي. الله بېشکه ځواکمن برلاسی دی. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. او یقینا موږ نوح او ابراهیم رسولان لیږلي او د هغوی دواړو په نسل کې مو نبوت او کتاب ایښی و، خو له دوی نه څه کسان لارموندونکي او زیاتره یې فاسقان وو.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. بیا مو د هغوی پر پله خپل نور رسولان هم پر لپسې ولیږل او د مریم زوی عیسی مو ورپسې ولیږئ او انجیل مو ورکړ او هغه پسې تلونکو خلکو زړونو کې مو نرمي او زړهسوی واچوئ او هغه روحبانیت یعنی ملنګي چې دوی له ځانه جوړ کړی و موږ ورباندې نه و لازم کړی پرته له دې چې د الله د خوښۍ په لټون یې راویستلی و. خو بیا چې څنګه شایده هسې یې خیال ونه ساتئ نو له هغوی نه چې کومو خلکو ایمان راوړی و بدله یې موږ ورکړه او نور یې زیاتره سرغړونکي وو. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. ای هغو کسانو چا چې ایمان راوړی الله نه وډار شئ او د هغه پر رسول محمد صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی چې د خپل رحمت نه 2 برخې اجر درکړي او یوه داسې رڼایي به درکړي چې په هغې سره به ګرځئ راګرځئ او بخښنه به درته وکړي او الله ښه بخښونکی ډېر مهربان دی. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ترڅو اهل کتاب وپوهیږي چې دوی د الله د لورینې په هیڅ شي څه اختیار نه لري او دا چې هغه فضل بېشکه د الله په لاس کې دی چاته چې خوښه شي ورکوي او الله د ستر فضل څښتن دی. صدق الله العظيم.